چیدی خیدی پا سلینڈر بانی اولان دی گیس اور نشتا دی او تو انشاءاللہ چی بوشی دا ملیک اللہ پا پکو باندی نکی دا نکی گی بیوی و ادبن بلا علمینا کل چی سڑے ادب کئی و علم نئی وی که روح بلا جسمن لکه روح د انسان شته خو بدن نشته دی نو دا روح به کوم ځای کې ښکاره شي نه نو زما ورونو ډیر مهم شی هغې ته ادب ویلی کیږي تر دې پورې چې د علماو اقوال ډیر دی دې کې مونږ چونکې مریضان یو په دې بیمارۍ باندې چنن سبا زمانہ کې ادب ختم شوه دی دا موضوع بلګ نورم شرح کو مجاهد ابن جبر مکی دا عبد الله ابن عباس رضی الله عنه شاگرد دی دیر زلی دا عبد الله ابن عباس ته قران اورولې دی او د سجدی په حالت کې د وفات شوه دی مجاهد ابن جبر المکی هغه یو ځل د دې آیات تفسیر کوي قو انفسکم واهلیکم نارا خپل ځانونه او خپل اهل عیال د اور نه بچ کړئ نو مجاهد ته چا ویل د دې څه معنی ده نو هغه معنی کوي اوصوهم بالتقوا وأدبوهم دی بچو ته تقوا وخیوی او ادب ته وخیوی نو چې انسان کې تقوا او ادب راشي نو رب العالمین انسان د جهنم نه بچ کوي رب العالمین دی منګ او تاسو کې د صفات راولي ابن حجر فتح الباری کې د مجاهد ابن جبر مکی دا قول نقل کړی دی مدارج السالکین کې امام ابن قیم د حسن بصری قول نقل کړی دی حسن بصری ته چا وویلې هغه کوم ادب دی چې هغه ډیره پیدا انسان له ورکی نو حسن بصری ورته وایي التفقه فی الدین دین باندې ځان پویا کول والزهد فی الدنیا او دنیا سمینه نساتل والمعرفت بما لله علیکا او دا پی جاندل چې د رب العالمین پتا کم حق دی د قادب دی په دین ځان پویا کا نا پویا سره بچا د بوکی دنیا سړیر مینا مکوا او دا و پی جنا چې دا رب پتا باندې کم حق دی بس ته باد اپنا کو ګرځي نومر ابن اوس اغه وای وای کان السلف یقولون د دین مشران وبویلی الصلاح من الله والادب من الادباء اصلاح د الله د خوانه ده چې الله د اصلاح لارې ښودلې دا وکه دا وکه دا وکه او ادب به د هغه چا نه یادې چې هغه د الله دین کې ماهر وي او دا قول امام بخاري په شرح د الادب المفرد کې یو سلواوی صفحه کی ذکر کړی دی یحیی ابن معاذ بویلی و چا چې د الله د آداب او خیل وساته الله به سمینه وساتي د ادب خیل چې چا وساته نو رب العالمین به سم محبت وکي ال ادب المفرد کی دا قولم بخاری نقل کړی دی عبد الله ابن مبارک مشهور عالم دی الخراسانی عبد الله ابن مبارک الخراسانی
هغه وی من تهاون بالادب عوقب بهرمان السنن ومن تهاون بالسنن عوقب بهرمان الفرائض ومن تهاون بالفرائض عوقب بهرمان المعرفة. امام بخاري الادب المفرد کې د نن دا نقل کړی دی. څنګه یو سړی ادب نه یادو ناراستی وکړه الله به عذاب ورکی. عذاب کم دی؟ د نبی سنت بنې شي کولای به. کم انسان چې سنتو کې ناراستی وکړه نو رب العالمین به له سزا ورکی، د پرایزو نه به الله محروم کی، بے با پرز عبادت نشی کولے. او کم انسان چی آغا پا پرائزو کی ناراستی وکڑا نو دا اللہ معرفتو دا بات رب العالمین ختم کی. گورا ادب چی سڑی کی نئی اللہ توفیق دا سننو نور کئی. سننو کی چی سوک ناراستی کئی اللہ توفیق دا پرائزو نور کئی. فرائضو کې چې څوک ناراستی کوي نو د الله معرفت ته الله ختمي. عجیب خبره کړې ده. د دې نه دا خبره معلومه شوه، بې ادبي نه ده پکار. سړی چې بې ادبي وکړي بیا الله د سنت ورک او د نوافلو توفیق نه ورکوي. او کوم انسان چې سنت او نوافل نه کوي نو الله د فرائضو توفیق نه ورکوي. او فرض مون چې څوک نه کوي د الله معرفت د انسان نه ختمیږي. امام ابن قیم رحمه الله مدارج السالکین کې د خپل شیخ محترم استاد د اغا چې شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله دی دا اغنا نقل کړی دی د منس ادب کې. نو ادب د منس دا دی چې ته به ودرېږې د الله مخې ته او دا سر به دې کته کړې او ډېر په عاجزۍ به ولاړې. داسې نه چې مونځ کې ولاړې او جامې او واسکټ ایسري کې دا به نه کې. بای سړی مونځ کې ولاړې چت کې پکې شماري. بعضی مونږ کې ولاړې د مخ کې سب د مختدی پوندې ګوري چې د پوندې غټې دي او کدی بلې غټې دي. نه نه دا به نه کې. درېمه جمله کې ابن قیم وایي په مستجلب خیر الدنیا والآخره بمثل الادب ومستجلب حرمانها بمثل قله الادب. تعجبی قصه ده. د دنیا او د آخرت خیر نه دی راخ کل شوی په مثل د ادب باندې. کم انسان کې چې ادبی نو دا د دنیا او د آخرت ټول خیر ځان ته راکاږي. بیا امام ابن قیم وایي قال بعض السلف. بعض سلف ویلي دي څنګه الزم الادب ظاهرا وباطنا. خکاره کې مدب کوه او پټ حالت کې مدب کوه. پما اساء احد الادب ظاهرا الا عوقب ظاهرا وما اساء احد الادب باطنا الا عوقب باطنا. کوم انسان چې ظاهرا ادب ختم کړی دی نو الله له ظاهرا عذاب ورکړی دی. او کوم انسان چې باطنن ادب ختم کړی دی نو رب العالمین ولا باطنن عذاب ورکړی دی. رب العالمین دی منګر دی مشکل نه وساتي. نن د مخلوق نه ادب بالکل ختم شوی دی. عبدالله ابن مبارک به ویلي منګر ډیر علم ته دونه نیو محتاج لکه لږ ادب ته چې څومره محتاج یو. ادب ډیر ضروری شی دی. کم انسان کې چې ادبی نو رب العالمین هغه انسان له خیر ورکوي.
کم انسان چې بے ادب شي نو الله رب العالمین د خیر نه محروم کوي. امام زرکشی دا یو بهترین عالم دی، د یو کتاب لیکلی دی څلور پنځه جزه کې دی، البرهان فی علوم القرآن، د زرکشی کتاب دی، اصول القرآن کې ذکر کړی دی، علوم د قرآن ذکر کړی دی، مقدمه کې غلی کی چې طالب جان له ادب پکار دی، ولی وی ترک الادب یوجب الطرد، څوک چې بے ادب شي نو هغه خلک شړي، ادب پر خودل دا لازمی شړلو دا. څنګه ادب چې دی پر خود نو خلک دی شړي به؟ څنګه یو سړی په بستر باندې ناست دی او ایسته بے ادبی شروع کړه نو هلته خلق د غوږ نه نیسي چې ته د دې لایق نه، ته ګیټ کې ودرېږه، څوکیداری کوه. پمن اساء الادب علی البساط رد الی الباب، ګیټ کې ولاړ دې څوکیداری زی کې بے ادبی شروع کړه. ومن اساء الادب علی الباب رد الی سیاست الدواب، به ته خلق وې ته لاړ شه د غوا او د میخو غوجل جارو کوه، ته چیرته لاری کوڅې پاکوه، ته د دې ځای قابل نه. ادب بهترینه ذخیره ده. ښه، بنی اسرائیلو باندې الله دوه عذاب راوستي وو، قرآن په دې گواه دی. یو ځل بنی اسرائیل الله ته وویلې بیت المقدس ته ورشئ، الله ته سجده وکئ. دویم ځل الله ته وویل چې حبتون کلمه ووایې، هغه چې ورغلل د سجدې په ځای باندې دوی په کوناټو ورخوې شوتا، او کله چې دوی حبتون کلمه وویلې نو حبتون یې بدل کړ، نون یې پکې زیات کړ، حنتتون کلمې چاله څه وایي، موږ له غنم پکار دي، موږ له وربشې پکاري دي، من به کلمو څه وکړو؟ رب العالمین وای فبدل الذین ظلموا قولا غیر الذی قیل لهم فانزلنا علی الذین ظلموا رجزا من السماء بما كانوا یفسقون. د الله حکم بدل کو، بس است عذاب پر راغی الله تباه کړ. بے ادبی بانی انسان بانی در رب العالمین عذاب رازی. اللہ دے ماں ادب نہ کی او تاسی دے ماں اللہ ادب نہ کی، چمنگ دے اللہ سم ادب کو، در رسول اللہ سم کو، قرآن سم کو، در طول خلق سے کو. دا معلوم اول غواڑی چہ دا ادب سے پیدا دا نیو پیدا پیدا دا. علماء وی چہ الادب سبب الجمال والکمال، ادب د عزت او د کمال سبب دی. دا اوس موږ او تاسې ناست یو کنه، قرآنونو ته ښه په ادب ناست یو، ښایسته شکلونه هم برابر کړي دي، کپڑے برابرې ښه په طریقه باندې څونه ښه ښکارو. خو که چېرته موږ اوس دا کمیسونه ویستل او د پاستر هم واچل، خیر دی خبره باندې، یا یو یو خوا خپې وغځولې او بل بل خوا وغځولې، او یو ناشنا سړی راغی نو وای به چې دا چیرته طالبان د قرآن ناست دي او که نه ستړي ستومانه پراته دي دمه کوي، هغه جمال او کمال ختمیږي. دویم الادب سبب حیات طیبه، ادب د خیسته ژوند سبب دی. کله چې انسان ادب پکې الله له ښه ژوند ورکوي. فلنحیینه حیاتا طیبه، ښه ژوند ادب د دې یو ښه سبب دی. یو شانې مزدورانې
خلق وی لکه د پلانې ځان سیسار کا دا ولی دا ادبناک سړی دی. الادب سبب زیادت العلم. انسان کے چ ادب ہی اللہ دا علم زیت ہی بے ادب طالب دا نمولا کی گی کملاشی دا کہ خیر نہیں. ومن لم یصدق فلیجرب کچوک تصدیق نہ کی بے تجربہ ہو کئی. کم طالب چ مدرسہ کی بے ادبی کئی د کتاب سب ادبی کئی د استاد سب ادبی کئی د مرګری سب ادبی کئی د طالب له الله علم نه ورکئی او که علم ولا ورکی نو دا طالب العلم کې به خیر نه وي. دا د دې کار دی ته به دې ګوري تاسو خپل سبق ته ګوري صحیح ده کنه. ځکه چې ادب دا سبب دی د څه د زیادت د علم. نو تاسو به ادب وکئ نو علم به مزید شي. الادب مرآة النفس ادب د نفس شیشه ده. شیشه ته چې ګوري کنه د خپل مخ سړی ته ښکاري کې نو چې تا کې کله ادب پروت وي کنه نو ته به د نورو انسانانو ته داسې ګورې لکه خپل مخ ته چې شیشه کې ګورې. الادب مرآة النفس دا څو شو؟ پنځم الادب سمة الانسانية. الادب سمة الانسانية ادب د انسانيت علامه ده. ادب د څه علامه ده؟ د انسانيت. کوم شي کې چې ادبي هغه انساني ادب پکې نه وي. کته اوس راشي او دیږي ګیلې کې ماته چې مولای صاحب یو بې ادب شي سم سره شوی او څه شوی غوی و رمباړې راته والی نو ستا ګیله څوک نه مني وروره. ادب خو د انسانیت نښه ده. وایي د انسانیت نه څه خبر دی؟ یا طالب جان راغی ویل ډېر سخت خپه یمه. ولې خپه یمه؟ دغه ځای کې خر په لته ووالمه. نو خر ووالیم چې انسان خو نه یې والی. که انسان ووالې په لته نو دا انسان دی خو د خره خویب کې راغلی دی. کم انسان چې ادبناک وي دا صحیح انسان وي او کم انسان چې ادبناک نه وي د کې صحیح انسانیت نه وي. دریم ویم شپږم الحاجة الی الادب ماسة. الحاجة الی الادب ماسة مثل الحاجة الی الاکل والشرب. انسان ادب ته دونه محتاج دی لکه ډوډۍ اوبو ته چې څونه محتاج دی. انسان ادب ته دومره محتاج دی لکه خوراک سکاک ته چې څومره محتاج دی. منګه ډوډۍ ته محتاج یو اوبو ته محتاج یو د دې نه زیات موږ څه شي ته محتاج یو؟ ادب ته. دا څه شو؟ وم الادب سبب الترقي من الادنى الى الاعلى. الادب سبب الترقي من الادنى الى الاعلى. ادب دس سبب دے چد ادنا ندی اعلا تل ترقی در کئی. نن ادب وک پ ادب علم یاد کا سبب بل تا علم خے بل ورځ به مصنف شي بل ورځ به بل شي بل ویسته بل الله ترقی درکی. الادب سبب الترقی من الادنى الى الاعلى. دا څه شو؟ وا
اتم الادب امتثال لامر الله سبحانه وتعالى. الادب امتثال لامر الله سبحانه وتعالى د الله حكم دا ادا کولی کم خلق چې ادب نا کی نو دا د رب العالمین حکم ادا کوي. مخکې مته ویلي قو انفسکم واهلیکم نار مانه څه ده اوسهم بالتقوا وادبوهم د مجاهد ابن جبر مکی قولو دا څو شو اته نحم الادب امتثال لامر رسول الله صلى الله عليه وسلم ده محمد رسول الله حكم ادا كولدي واقتفاء بحياته او ده محمد رسول الله جون پس تک دے ده الله ده نبی جون ده ادب جون ده بی ادب جون دے نو دا څو خبرې شوې. لسم الادب من سیماء الانبیاء والصالحین. الادب من سیماء الانبیاء والصالحین. سیما ادب علامه د پیغمبرانو د نیکانو ده. وکسر الله من امثال هؤلاء الله دې ادبناک خلق من کې ډېر پیدا کی. دا څو دغه شو تلک عشره کامله. ادب یاد کا چې سم په لسو نمبر پوره سړی نه جوړ شي. وای پلانې لس نمبر پوره واغستې. اصول د عدد هم دولس دي کنه. عدد د څو څیزونو نه جوړ شوی دی د دولسو نه. واحد اسنان ثلاثه اربعه خمسه سبا ستا ثمانیه تسع عشر مئه او الف. نو چې دا لس تب کرال نو بیا به الله سلم او زرم درجه سړی نه جوړ کی. الله دې مونږ کې ادب راولي. خلق تباری په دې باندې چې ادب نشته. پلار جاړي ولې بچو کې مې ادب نشته. مور جاړي ولې بچو کې مې ادب نشته. مشکات کې د قیامت علامو کې چې دادی یو پکې دا دی چې انت لیدل امت ربتها. حدیث کې ګڼې معنی دي خو یوه معنی دا ده جنکۍ به بېادبه شي. څنګه به بېادبه شي؟ جنۍ به مور ته وایي ته په څه پوهېږي. خیر دې خبره باندې مازغه دې کار نه کوي. دا مرض اوس هلکانو جنکو کې راغلی دی. مور او پلار یې خبره وکړي دا وایي وړه دا بیړه چاړه شی دی دا بهی په څه پوهېږي. وایي دا به چې ته لویه ولې پوهې ده اوس نه پوهېږي. الکانو خو د پخوانه د پلار او د مور خلاف شروع کړی دی خو انت لیدل امت ربتها جنکۍ به هم د میندو خلاف شروع کړي. او چې جنۍ لا یو څو ټکي ووایي بیا ورته مور سره انسان نه ښکاري. او بیا چې داسې مالداره کور کې واده شي نو بیا خو مور ته سره ګوري نو او الکانو خو پخوا دا زنځیر شلولی دی چې داسې ساده غوندې پلار وي او بچیب سی روانی او زوی تو لچوک و ایداد سوک ده و ایداد من مزدور ده و ای مزدور خود زکا ده چه تا وڑو که وی غی که بیلو باولی خوراک بیلا در کهو غاٹ اکڑی نو ضرور آبا دیسی مزدوری نو دا تا سڑه نی که تا سڑه وی نو تا بخپل پلار تا دا سڑی توب پشان کتلی ستا پلار سڑه و تانه سڑه جوڑ کرده ده ستا سڑی توب باله معلومی گی چې ته د خپلو بچو نه سړی بیا جوړی او که نه. ادب بهترین شی دی. دې وجې نه ستاسې کتابونو کې عنوان دی الادب خیر الذخائر. ادب غوره ذخیره ده. زما ورونو ادب په څه کې معلومیږي؟ قرآن کې یادیږي. دا ګوره دا د ادب خبرې موږ ته قرآن کې وشوې. دا موږ ته په فلسفه د یونان کې او نه دا موږ ته په ریاضۍ او کیمسټرۍ او نه په دې نورو علومو کې دا موږ ته نه یادېدل. دا موږ ته الله او رسول موږ ته ادب ښودلی دی. الله دې موږ ښه ادب جوړ کړي. الله دې زموږ استاد سي کشران ادبناک جوړ کړي.
ګور رسول الله به ویلی علیه السلام چا چې د مشر قدر ونکه په کشر شفقت ونکه د عالم عزت ونکه د زما امتی نه دی. نن ادبونه ختم شوي دي، ډېره د غم خبره ده. هلکان بې ادبه، جینکۍ بې ادبه. ولې خلک د کتاب او سنت نه په ډېره لرې دروازه کې روان دي؟ ادب څو پیدې بیان شوې؟ لس. راځئ یو بل ټکی به یاد کړو کنه. الاسباب الجالبه للادب، الاسباب الجالبه للادب. دا مته استویلو څلور عنوان دي، دا دویم عنوان دي. کوم اسباب باندې به منګه ادب منکی راځي؟ الکانو دا یاد کوي، په یادو او دې باندې به عمل وکړي. چیر وخت د دې قصې نه خلاصې وي، څوک به ته نه وایي چې ته بې ادب او ته دسې او ته هغسې. اسباب د ادب څه دي؟ یو سبب مجانبۃ الکبر والاعجاب، مجانبۃ الکبر والاعجاب. تکبر بم نه کې او عجب بم نه کې. تکبر څه ته وایي؟ بطر الحق وغمت الناس، حق پټول او د الله مخلوق ته سپک کتل. علما وی فإنهما يسلبان الفضائل ويكسبان الرذائل. دا دو شینا چې یو تکبر دے او دویم عجب دے، دا يسلبان الفضائل، دا سلبی کلی کوي د انسان نه د څه شي د ښه صفتونو. او ويكسبان الرذائل، او دا انسان کې رزیل صفتونه راولي. تکبر څه ته وایي؟ پټول د حق او د الله بندگانو ته سپک کتل. عجب څه ته وایي؟ دا عجب د دې اکثر د دیندارو خلکو مرض دی. ښه، عجب دې ته وایي. ابن قیم وایي والشیطان انسان ته په څلورو ځایونو کې کینی. کله چې مسلمان کیږي ورته وایي مړه ته څه کې د پلار نیکه دین پرېږدي. نو چې د دینه راوځي نو بیا ورته دویم ځل ورته وایي خیر دی که نه. خو د ده دا خبره به لږه قوي او ستا ده به لږه مرجوحه وي. راجحه دي نه، مرجوحه دي که نه. نو په مرجوحاتو کې راونخلی. نو چې کله د دین هم پسې واوړي نو څلورم ځای کې ورته شیطان وایي مړه دا څوک دي سړی متکبر کې. نو چې د دین هم پسې واوړي او دا دیندار شي نو بیا پکې د عجب مرض پیدا کی. ورته وایي ګوره ته اوږده اوږده منځونه کې خیراتونه ورکې طالبي ملا سړی او ته اوس دا د دوه روپو سر دی او تا ته داسې خبرې کوي. خو دا ګوره د شرک نه هم ډېر مردار مرض دی. ښه، الله دې ته موږ او تاسې وساتي. نو زما ورونو ادب یو په څه راځي؟ عجب خپل عمل باندې لویه او تعجب کول او تکبر، بس دا دواړه پرېښودل. نو چې کله دا دواړه سړی پرېږدي نو بیا به انسان رب العالمین ادبناک جوړ کی. دویم التحلی بحسن الخلق، ځان په خیسته اخلاق باندې خیسته کول. تکبر او عجب دې پرېښوده، مرتبه د تخلی دې حاصله کړه. نو اوس مرتبه د تحلی حاصله کړه، اخلاق خیسته کړه. پیغمبر علیه السلام ته الله وایي وانک لعلی خلق عظیم، تا له خو الله ډېر لوی اخلاق درکړي دي.
عائشه رضی الله عنها ته چا وویلې چې د محمد رسول الله اخلاق څه دي؟ د عائشه رضی الله عنها وای د نبی علیه السلام اخلاق نه و مګر قرآن و. نو زما ورونو چې موږ او تاسې دوره ختمو کنه او زموږ اخلاق ښه شوي نو موږ به اثر من القرآن اغستې او که نه مې اغستې او بس لیونۍ راغلی او لیونۍ ووته نو بیا سې وقت ضایع شو. د رسول الله اخلاق څه و؟ د قرآن کې چې دا کوم دي دا اخلاق و کنه. دا څو سبب شو؟ سلورم سبب التحلي بالحياء، ځان کې حیا پیدا کول. انسان کې چې کله حیا راشي به رب العالمین انسان کې ادب راولي. وای دا د ټولو دینونو مسلمه خبره ده چې اضافاتک الحیاء فافعل ما شئت. کله چې حیا د نه پوت شي نو چې بیا څه کې به یې کوه. او د نبی علیه السلام باره کې راځي چې دونه حیاناکو لکه پیغله ښځه چې خپله کمره کې څونه حیا کوي دونه د حیا والا سړی و. او رسول الله علیه السلام به ویلي استحیو من الله حق الحیا، د رب العالمین نه حق او صحیح حیا وکوي. انسان چې کله بے حیا شي وای پلانې ډېر بے حیا دی، بے انسان کې ادب نه وي. تاسې ګورئ ښه ځوان جان سړی بی الک بی د ګاډي په سر به دا ګډېږي، کوڅه کې به دا ګډېږي، کنځلې به دا کوي، بې ځای به دا ولاړي. دته ګناه نشته دی، ولې نشته دی؟ ادب راضی په حیا او دکې حیا نشته دی. جامیر جمع کړی دی، بے حیائی شروع شوی دا. د قرآن طالبانو او د قرآن علما او دیندار خلکا که تاسې حیا ځان کې پیدا نه کوي بل د هیچا نه د حیا تمې نشته دی. او رب العالمین دی زمون په حال باندې ورحمیږي. تواب مې کوو یو بوډۍ ښځه روانه وه دعای کوله، ما له ډېر خوند راکړه. ما دې ملګرو ته ویلې ما له دې بوډۍ ناشنا خبره وکړه ځکه دې حرم کې موږ د تصویرونه او دا شی نسې عام شوي دي. نو هغه بوډۍ وایي ای د کعبې ربه د دې موبایلو په کارخانو اور ولګې، ای د کعبې ربه د دې موبایلو په کارخانو اور ولګې، خلک یې ټول بې حیا کړه. رښتیا خبره ده. ته به په ښه دینداره ګمان کې پخوا به خلک سینماګانو له تلل خو نه به شو تلی. ولې؟ څوک به د ایمان نه یریده، څوک به د دادا نه یریده چې پلار به مې څه ووایي، څوک به د دې نه یریده چې خلک به راته وایي چې دا څه مرداري له لاړې. اوس نه خلک د الله نه یریږي او نه د دادا نه یریږي. او حیا مخلوق کې شته دی نه. موبایل رالې جب کې کېښودی شوې بړستن ته نه ننوځي، غوږونو کې دا فتنه کیږي، ته به دا تلاوت اوري، هغه به نورو مردارانو کې لګي. حیا په کار ده. خان کم سړی کې چې حیا نه وي د سړی ادب نشي پیدا کولی. څلورم سبب التحلي بالحلم، انسان به حلیمي صبرناک به وي. کارغه به نه وي چې چرته مرداره یو دب کې مکوخه وي نه، لږ به صبر کوي. زمونږ استاذ مسلمانان
دی پیتنی تا اول ور ودانگی بیا روست دی مولانا تا پوست که چی مولی چیم دا مساله با چنگ بی ورقل خونه ورو را زخوب که یو خحط تا ور رسیدل ایم و چی چنگ بی ننا صبر رو که حلم زان که پیدا که اول مساله معلومه که و بیا روست خبر رو که پینزم التحلی بالصدق والتخلی عن الكذب رشته ویل او دروغ پری خودلا دا مهمه خبره ده کم انسان چې هغه دروغ جنی مړه دروغجن به څه او دغه به ادب څه او کم انسان چې هغه رښتینی دا انسان ادبناکی د رسول الله صفت ده او چې الصادق الامین او محمد رسول الله مرګری چې و الله د هغې باره کې صدیقین ویلي دي رشتې ویل دا ډېره مهمه خبره ده دروغ دا د منافقت علامه ده او د دروغجن سړي ته ګورئ د دروغجن حافظه نه وي پارسیوانان چې وایي چې دروغجن حافظه نه وي دې دا ولې نه وي پارسي کې مشهور متل دی د دې اصل وجه دا ده چې دروغ حقیقت نه لري نو چې دې ځای کې دې خبره وکړه چې ما پلاني ځای کې داسې چل وکړه نو کار خو دې کړی نه وي نو چې بل ځای کې قصه کې نو هلته به دې خیالي چې کېدای شي دلته به مې داسې ویلي نو هلته یې په بله طریقه باندې ووایي دروغجن له حافظه نه وي لکه دروغ حقیقت نه لري خلک وایي وایي د دروغو پړی وایي پیړ دی خو ډېر کم دی غوره دروغ مه وایي رښتیا چې دی دا خلاصول کوي او دروغ چې دی دا تباه کول کوي شپږم سبب التخلي عن الحسد د بغض او د حسد او د کینې نه به زړه صفا کړي نو چې کله د زړه د بغض او د حسد نه صفا شو نو تا کې به بیا ادب راشي قرآن کریم کې دا حکم دی چې تاسو حسد به نه کوئ بغض به د یو بل سره نه کوئ حجۃ الوداع کې رسول الله علیه وسلم دغه خطبه ویلې وه لا تباغضوا ولا تحاسدوا ولا تدابروا وكونوا عباد الله اخوانا حسد نه کول په دې باندې انسان کمال ته رسیږي دعا کې ادا دعا وکا ومن شر حاسد اذا حسد الله د کینګر د حسد نه مې وساتي ان شاء الله دا به زو یم یو ځای کې چې امام ابن قیم وایي چې لس اسباب دي چې د دې په وجه به انسان د کینګر د حسد نه بچ کیږي الله دې ته مونږ او تاسو بچ کی خو چې چا د حسد کوو نو ته پوه شه چې مال الله اوس عزت راکوي وإذا أراد الله نشر فضيلة طويت أتاها لها لسان حسود حسان رضي الله عنه وي چې کله یو چا کې یو صفت پروتي الله وګوري چې دا خلق ته ښکارا کی نو رب العالمین د کینګر وجب ولور کی نو یو وې د سید بل وې د سید بل وې د سید خلق راشي چې ویني دا غسې نه بس الله د د فضیلت مخلوق ته ښکارا کی او ته به داسې نه کوې چې تاسو څوک حسد کوي او ته وایې چې زه م اوسه حسد کوم نه یو لار باندې روان یې او سپي ته وغپله او ته وایې چې سپیه ته څلور خپیزې یې او زه دوه خپیزې یم چې ته غاپې زه به هم درته غاپم یوه خوله ستا هم ده او یوه زما هم ده نو ستا د سپي څه فرق شو خو یو کوترې هغه دی او یو ته نه نه سپی چې غاپي خلک ورته ډوډۍ ورچوي چا د څه حسد کو ته څه ښه کوه خیر دی لکه ډوډۍ و ته وراچو حسد ډېر مردار مرض دی شر داء خالط القلب دا مردار بیماری ده چې کوم زړه کې دا راغلي رب العالمین دې مونږه حسد نه وساتي اسمان کې اولنې حسد چا کړی و ابلیس د قیامت پورې لعنتی شو او په ځمکه کې اولنې حسد چا کړی و قابل
د قیامت پورې چې څونه مړی کیږي دا غبب کی صحیح علما وی وای دا حسد چې دی وای دا د شرک خور ده اوختو شرک شرک ورور دی او حسد یې خور ده نو بس دواړه چې راجم شو نو دا ډیر مردار شی دی نو ادب که ځان کې راولي نو ته به څه چل وکې حسد نه به ځان وساتې اووم سبب د اسباب جالبو د ادب نه چې په هغې سړی ادب نه ګرځي هغه دا دی الاتیان بأوامر الله والتجنب عن نواهیه د الله حکمونو باندې راتګ او د الله د منهیاتو نه څه ځان ساتله کله چې د الله حکم مني نو ته به بې حسدګر نه جوړېږي خو چې د رب حکم د نه پاتې شو بس پوه شه چې بیړه دې غرقه شوه ته اوس بې ادبه کېږي دا څو شو و سبب شو اتم سبب چې انسان کې ادب راځي مجالسه تو مجالس الكتاب والسنه د قران او د حديث په درسګاونو کې کېناستل کله چې د قران او د حديث په درسګاونو کې کېناستې نو به رب العالمین تا د حسد نه وساتي دا شکر دې موږ باندې الله رحم کړي قران ته کې نه ویلو ان شاء الله موږ چا سبوغس نه کوو حسد نه کوو او دا مو یو چې الله کمن سه هر څوک حسد کوي رب ته او ته بخنه وکي او ته اصلاح کوي زمنګ دې چا څه کار دې د الله بندگان دې نه به پويږي موږ خو پويږو چې حسد مکوا موږ بس پینې څه ګیلې وکړو چې دا حسد کوي موږ یو ځل الله دې په ګیرډه موړ کې غافي بنا در باندې سپیډر غافي او دې خار ته چرای کوشي دا به ډېره غپانه کوي ولې نه کوي ماړه شي کنه حسدګر ډېر وږي دا په الله می تراس کوي چې دا کار دی ولې د سی وکاو مؤمن هم بد شي دا مؤمن ولې دونه په ترقې کې دي او دا الله په قضا او قدر هم دا راضی نه وي نه هم سبب مجالسة الرفقاء الصالحين د نیکانو خلقو سکینه استل بس دې باندې د انسان کې ادب راځي حدیث کې دی کته د لوار اینګر چوته وای د وسپنو کار چې کې د دې خواته کې ناشتي نو یا به د ورس کار وټه د جامع وسیزي یا به لوګې د ستر کې لڅ کی ترخی کی او کده خوشبو ولا خواله ورلې یا به یو بوتل دل در کې یا سی بوې خبر باندې راشي کنه صحبت صالح تر صالح گند او صحبت طالح تر طالح گند نیکانو خلق سکینه نیک بشی او چې د بدن سکینه استې بد بشی او حب الصالحین ولست منهم لعل الله يرزقني صلاحا نیکانو سکینم کې دی شل مم وسنی کی وی اذا كنت في قوم فصاحب خيارهم ولا تصحب الارض فتردى مع الردي قوم کې د نیکانو سکینه ردیو سمکینه کنه خراب بشي د نیکانو خلقو مجالسه د بنی انسان کې ادب راځي لسم سبب مطالعه سیرت رسول الله والصالحین د رسول الله د نیکانو خلقو سیرت کتل پدې کې انسان کې ادب راځي ته چې د پیغمبر سیرت وګورې ته چې د نیکانو سیرت وګورې به رب العالمین ته کې ادب پیدا کی نورم ډېر اسباب دي بس د لسمانی اکتفا کو تلک عشرۃ کاملا دا څو خبرې شوې دعا دریم عنوان اغدا دی او دا ډېر مهم عنوان دی اغدا دے چھے تعلیم الادب دا ادب تعلیم ورکولا و امثلت التعلیم من حیات رسول اللہ الكریم او دا نبی علیہ السلام دا جن دا ادب دا تعلیم یوتون منی
تعلیم الادب و امثلۃ التعلیم من حیات الرسول الکریم، د محمد رسول الله د جون نمونی د ادب. اول حدیث د جابر رضی اللہ عنہ روایت دے، او دا روایت په صحیحینو کې دے، بخاری مسلم روایت دے، دا ناشنا ادب دے. ها رسول اللہ علیہ السلام وی، جابر وی، وی زد نبی علیہ السلام کور تا ورلما، کله چې ورلما ما دا دروازه وټکولا، فدققت بابه، دروازه لم سرتام ورک، وی ما ته ویل چې من انت څوکی، وی ما ته ویل چې انا یا رسول الله، زیما یا رسول الله، وسم باز سړی کنه تبو ته وی څوکی، هغه وی چې زر خپلې مزیما. نو ته چې دا خبره وکړه دلته خو تعارف پکار دی. نو رسول الله علیہ السلام دے صحابی تا ادب ورکئی، و تا وی تا چوکی، وی آنا زیما، رسول اللہ تا وی آنا آنا زم زیما، زدل تا کینا دا ادب اولا ورکا، چی مجھول تعارف مکوا، خپل نموی ما او پلار نمدیوی ما. استیزان کے غلط شے مشہور عالم دے نحوی احمد، اگر وہ اسے ہیچ جانے میں شرم والے او دخپل استاز کور ترالم خلیل، او دا غی یو خزا و دسی و شرم والے مچ بیت لین شما، زکا من قال ما لا ينبغی سمع ما لا یشتہی، نامناسب خبره چې دی وکړه داسې جواب به واوري چې څلور نیم کاله به دې بیا د خولې خوند تریخي. وایي زه رالم ګیټ مې وټکو، احمد نحوي وایي، وایي دننه هغه زما د استاد ښځې راته دغه وکړه، وویلې ته څوک یې؟ وایي ما ته وویل چې احمد. مال چې کینه څه اکرام دې وکړو؟ ویل چې نه، شیخ ته آواز کا. وای ما ته خزی ویل چې احمد انصرف، شیخ لیسه بی موجوده، احمد زا استاد نشته دی. کله بای سړی سی معمولی ټکی یاد کی کنه، اخله کوئی منګه کوئی چیرته کورکمان غوټه مندلې وه، وای بیا لوټی ته خطر یو چې حکیم صاحب ناست دی او راځئ نسخې به جوړی وسه. دوه درې ټکی مې وای یاد کړي وه، زه خو ځان ته مې ویل زه خو احمد نحوی یم. وای ما ورته ویلې چې احمد لا ینصرف، اغیره ته ویلې ینصرف کور ته ځه. وای ما جواب الټا که چې احمد لا ینصرف، احمد خو غیر منصرف دی. وای ښځې راته ویلې یا احمق اقمقلا، ادبي جواب یې راکړ. یو معنا دا ده چې کور کې څوک نه تنکیری نو بیا ځه، او دویمه معنا چې احمد خو غیر منصرف دی، خو په اعلامو کې چې کله تنکیر راشي دا به منصرف کیږي، ځکه چې ته غیر منصرف منصرف کې نو دا غیر څلور طریقې دي علما یې ذکر کوي. یو په هغې کې دا دی چې وصف مشهور واله لکه دی کل فرعون موسی، او دویم په هغې کې دا دی چې تسنیه ته وخیجوه، جمع ته وخیجوه، او جمیع الباب باللام وبالاضافه انجر بالکسر کافیه کې راځي. وای ما ته ویلې چې زانو کې رسول ربا، احمد چې کله دا کې رشی به منصرف کیږي. وای سر مې کته کو پویدم نه چې په کوم خو به تلې ما چې د خزه د سیمه شرما ولې. نو څه خبرم کوله؟ تعارف بالمجهول بنکه،
جابر وای ماته ادب راکه چې بس ته وای چې انا نو زموم چې انا انا دا ادب دې سي ادب ورکول غوړي دویم ادب عبد الله بن عمر دې رضی الله عنهما اغه وای رسول الله عليه السلام ویلو اذا اكل احدكم کله چې یو تن خوراک کوي نو فلی اکل بيمينه په خلاص دي خوراک وکي و اذا شرب فلی اشرب بيمينه چوبڅکی هم په خلاص دي وڅکی پاین شیطان یاکل بشماله و یشرب بشماله په غسلاس چپلاس باندې شیطان خوراک سکا کوي دا ګوره مونږ ته ادب شکنه ادب دا شو چې مونږ خوراک کوو نو په څل کم لاس باندې به کوو خیل آسمانی او بچ کو چیز کو نور چا کو و دا ممنگا پا خیل آسمانی کو بعد خلق لگی تمدون والا پا چپ لآسمان دی بعضی پا خیل آسمانی و تا پرچ نیولی و پا چپ لآسمانی پیلز کی ندا شیبه نکی دا خیل آس دا بمستعمله چپ لآسمانی شیطان خوراک کئی درم حدیث امام مسلم راوړی دی جابر رضی الله عنه روایت دی چې نبی علیہ السلام وایي کله چې یو تن مزل کوي نو دواړه چپړې دی خپو کی چپلې دی خپو کی داسې نه کوي چې یو لاس کې نیولې او دا بلې خپې ته چلی دا دب دی ولې یو خدای دی چې خلک وایي چې لیوانې راغې ایو چپلې شلې دلې دا بلې په لاس کې نیولې دا دویم ابن حجر وایي چکنه یو وخت پکې چپلې او دی بل کې نه نو دا یو وخت په اوچته یو بل لاندې نو د انسان د خو بیلنس خرابېږي د سینې چراونه لېږي خو له دې د خاورو ډکه نشي شریعت خوري خو ادب خې بل داده ولا يحتبي بثوب واحد یو جامه کې به احتبانه کې احتبادی ته وي چې سړی کمی سو پرتګي ستلې یو څادر د ځان نه د ستاو کړی د سینې چې هوا راشي او ایسته و شرمېږي مشکل کې اخته نشي احتباب نه کې دا ادب د نبی علیه السلام حدیث عبد الله بن مسعود رضی الله عنه بخاری مسلم کې دی هغه کې مطلب دی درې کسانې وای نو د سیم کوي چې دا دوه یو طرف ته شي جرګه کوي او دا بل هم دلته ځان لپاره خې حدیث کې دا دی چې دا غم جنګیږي څنګه وای به ګوره مانه خبره پټه کړه کې دې شي زما د مرګ اراده کوي دا ادب دی د نبی علیه السلام بل دا دی چې کله مرګري د سی وکي اختلاف جوړ شي است قومینو ته چغي کی یا پلان را وراشه یا پلان را شه صحابه یو ځل مسلم کې حدیث دی د یو انصاری او مهاجر صحابي اختلاف راغی یو ځل دی انصاری ویل یا الانصار انصار راشی دی بل ویل یا المهاجرین مهاجر راشی نو رسول الله تعالی ادب وخو ما هاذا دع الجاهلیه دا سو یو مړه د جهالت خبرې پرې دی اکثر د شیطان بده طالبان هم دا دغه کوي ز پاکستانی مودب خانه دی ز پارسیوان مودب پختون دی دا پنجابین دی دا پختون دی دا خبرې به بار چرته بازارین کوي منګه تاسو غو علمي مجلس ته الحمدلله دا بس بدلته نه کوي ټول مؤمنان یو د یو نیو نیکن وسیو ادم علی السلام او حوا بی او د چا چې نیو نیکي یو نو هغه کې به څوک یو یو څوک بلی حدیث ابو موسی اشعری کی یو ادب راغلی دی چې د سپینګری سړی قدر وکا د ماشوم باندې شفقت وکا د قران د طالب قدر وکا څنګه حدیث دا دی ان من اجلال رب تبارك وتعالى ده الله ده جل جلاله هو لویوالی نداد اکرام ز شیبت المسلم ده سپینگری مسلمان قدر کول و حامل القران و ده قران ده عالم و ده طالب قدر کول دا تب ده من تشریعت خود لے دے دا بنو من چلا قاری سے پچ پیگی سڑے او دا مولا چ سوی دا خو من تم یادی دی بل ننا د عالم قدر بد علم د وجنه کې د قاری قدر بد قران د وجنه کې حدیث تاب اور رسولانو کې بل تا پر اخلې دي دنیا کې د ځان لاندې خلکو ته وګوره
تو ایسا غریب ام بل غریب تا وګورا تو ایسا بیمار ام دزان نغٹ بیمار تا وګورا دا اللہ نعمت با تسپک نخکار کی گی او دین کی دزان نبار تا وګورا دا ادب دے کنا حدیث ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ کی بل ادب را غلے دے چلا روکی ناستے وی اپردو خزو تا گوری خلکو پسی دغه کوي دا ادب دے لسم حدیث د عمر ابن ابي سلمہ کی راضی تسی ادب ور کول غواړي و ازما په مور باندې محمد رسول الله نکاح وتړل ام سلمہ باندې هډیر خ پیغمبر و خان زبه ډوړی ته ځان سکینه ولما من خو یو ماشومان مکینه وای ځان ماشوم کینه و ادب ته یاد کا و ازما ماشوم ما باندې کاسه کې د لاس ته سي ګرځو بس دسه وکانه یدی تتیشو فی الصحفا دی کاسه کې ممې دا لاس داسې ګرځوو وایي ما ته رسول الله ادب وښود یا غلام یا لکه سم الله اول بسم الله ووایه بسم الله وکل مما یلیک او چې څه ته نږدې نو هغه خوره وکل بیمینک او په ښي لاس باندې خوراک کوه بخاری مسلم کې روایت دی عمر ابن ابي سلمہ وی پما زالا تلک طعمتی بعدو بس دا زما خوراک ما به دقه خوراک کو خا نور آداب حدیثو کرا غلی دی مثلا شریعت کې دا دی سړی دی پینسی را اوچتی کی دا ادب دی زنانه دی سرونو باندې پړونی را واچي مخونه دی نخکار کوي بے وعدہ لکو بے وعدہ جنہی وان کے حلیاما منکم ودونو لوکی دا داب دی شریعت ذکر کردی دی پردیکور تا بے جازے مورزا دا عائشی و ریرو دا عبد الرحمن ابن ابی بکر لور رالا نرائی کپڑی چلی لپٹے پسر کردی وا عائشی رضی اللہ عنہ تیغا وش لولا او تاوین بچائی بلے ولور کڑا چی دا ندی مناسب دا سی چی جنہی بالغ شی او غبی دا تاریخی کئی دا درې مهمه خبرې ذکر شوې یو خبره دا ذکر شوه اوله سوا اهمیت د ادب او قواعد دا غي دویمه سوا اسباب او درېم تعلیم الادب دا ډېر مهمه خبره ده یو مهمه قیمتی خبر دے سے کہ اغداد چے آداب طالب القرآن دا قرآن کریم دا طالب العلم آداب چے اغیت صفات دا حامل القرآن وی ورسر بلا مهم رست دام ذکر کو آداب دا قرآن کریم چے اغا ظاہری و باطنی آداب دے دا دو خبر انشاءاللہ دا طالبان مرگری مراروان دی رازی دا با اندہ در سنو کی ویو اللهم صل وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه اجمعين ان شاء الله عندك بداغت دو خبر يسوي او مخك درس کو دا مرګری بم لگا پرش الله سبحانه وتعالى دې منګه تاس خپل دین باندې پوی کی مرګری مرزي ان شاء الله یو دور سه درې درس کو به تاس له یو امیر مقرر کو بس تاس ترتیب برابرې د خیره هغه طریقه باندې به ان شاء الله خدور ورې جون تیرو امن به کوشش کوو ان شاء الله تاسو ته خبري وکړو.